سلامونه، جوړ په خیر. دا د لکه څنګه مو چې مخ کې ویلی و نه په آلمان کې آنلاین ډول څنګه وړیا زده کړې کولای شو ان په لوړه کچه باندې، لکه څنګه چې دلته لیکلي دي کایغون یا کیغون اوپن هایر ایجوکیشن فور ریفیوجی. دا یو ان جی او ده چې په برلین کې موقعیت لري، یا اصل ځای په برلین کې ده. دوی دا ان جی او یا همدغه پروژه په لاره باندې اچولې ده چې هغه مهاجر یا کډوال چې په آلمان کې اوسیږي او یا هم بې جایه سوي وي، لکه د نورو دا نو په نورو ملکونو کې هم وي، کولای سي د کیغون اوپن هایر ایجوکیشن د پلاتفارم نه یا د دې کمپوس نه استفاده وکړي او خپلې لوړې زده کړې وکړي. مونږ په دې باندې هم په فیسبوک پاڼه باندې لایف راغلي و، خبرې هم کړې وې. دا د اوس زه مکمله د ان تر زیډ پورې معلومات رجسټر څنګه کولای شو خپل کلاسونه واخلو، دا ټول به ذخیره په وار په وار باندې کار کوو او معلومات به تاسو سره شریکوو چې څنګه کولای شو خپل لوړې زده کړې یا زده کړې د ژبې نه نیولې ته مسلکي زده کړو پورې څنګه دوی سره وړیا کولای شو، او څنګه کولای شو هغه کورسونه چې په بیه باندې دي کوډونه ترلاسه کړو او هغه سرټیفیکیټونه وړیا لاسته راوړو. اول راځو د دې په اړه باندې لنډ وایو چې دا اوپن هایر ایجوکیشن یا د کیغون چې د دوی مطلب څه دی او د څه لپاره دوی دا جوړ کړی دی. لکه څنګه دلته چې ګورئ، کیغون ټکه این جی او، دا یو این جی او ده. لرن نیو سکلز اینڈ سکسید وذ کیغون اټس فری. د کیرون اینه تر زیر پورې ټول کلاسونه، ټول کورسونه یا سمسترونه چې دي دا وړیا دي. What can you study online? Study with us on Kiron Campus. You can study free online programs and language courses. Delta هم مسلکي زده کړې کولای سي او هم کولای سي چې ژبې پکې زده کړې، لکه د فیلند لپاره فکر کوم آلماني ده پکې او انګلیسي ده. خو زه ګورو چې نور پکې څه څه دي. فاین مور اباوت اور پروګرامز اینڈ هاو کین یو اپلای. څرنګه مونږ کولای شو دې ته ننوځو، رجسټر وکړو، نوملیکنه وکړو. واټ کین یو سټڈی آن لاین. تاسو څه کولای شئ دلته آنلاین زده کړې یا په لیکه باندې؟ تاسو دلته کولای شئ چې مختلفه کورسونه واخلئ، مختلفه رشتې پکې ووایئ، لکه د کمپیوټر ساینس نه نیولې د اقتصاد او حقوق پورې ټول پکې دي. د یو میاشتني پروګرام نه نیولې تر شپږ میاشتني پورې، د یو هفته نه نیولې تر شپږ هفتو پورې ټول کورسونه په دې کې شته دي. څنګه کولای شو دوی ته راجستر وکړو یا ننوځو؟ دلته لیکلي دي لاګ ان، اپلای ناو. اپلای ناو ته راځم، زه څنګه اپلای کولای شم؟ زه به خپل اپلیکیشن ورته ولیکم یا هماغه نوملیکنه چې ده هغه به وکړم. نوملیکنه چې ده اوس ډیره اسانه شوې ده، مخکې لږ ذره کې وخت نیوي څنګه دی څنګه نه دی. مونږ باید ویزا او خپل پاسپورټ ورته لیږلی وی، بیا پس د هغې نه نور مراحل کې دی. اوس چې دی ډیر اسانه، او که دا پروسیجر هم تاسو ته لږ ذره کې مغلقه وي او اوږده وي، تاسو کولای شئ لنډ دلته ولیکئ کیرون کمپوس. کیرون کمپوس این جی او لکسر کې وخت نیسی. دا د لنډ مونږ ته راغی رجستریشن، وبلې کو دلته په سرچ بار کې کیرون کمپوس. د مونږ ته د رجستریشن پاڼه را خوشي کیږي، کولای شو مونږ خپل نوم لیکنه وکړو.
په بل ویډیو کې به موږ د نوملیکنې مراحل وګورو چې څنګه کولی شو نوملیکنه وکړو.